Don't turn the fan on. पंखा म चालू कवा. पंखा म चालू कवा. Don't turn the fan up. पंखा म बंदवा. पंखा म बंदवा. What's happening? स روان دی. س روان دی. Leave me. ما پریږده. ما پریږده. Good idea. ښه نظر دی. ښه نظر دی. Or good idea. ښه خیال دی. ښه خیال دی. Throw up. برا یې ورتاو کړه. برا یې ورتاو کړه. Today is holiday. نن چوټي ده. نن چوټي ده. I think. ماته ښکاري. ماته ښکاري. I agree. زه موافقه یم. زه موافقه یم. I don't agree. زه موافقه نه یم. زه موافقه نه یم. I am ready. زه چمتو یم. زه چمتو یم. I am not ready. زه نه یم چمتو. زه نه یم چمتو. What is that? دغه څه دی. دغه څه دی. Who are you? ته څوک یې. ته څوک یې. Not mine. زما نه. زما نه. Kindly sit down. کینئ. کینئ. I will learn. زه به زده کړم. زه به زده کړم. You will learn. ته به زده کړې. ته به زده کړې. Never do so. داسې هیڅکله مه کوه. داسې هیڅکله مه کوه. He deserve it. هغه د دې مستحق دی. هغه د دې مستحق دی. Come forward. مخې ته راشه. مخې ته راشه. Don't ignore that. په دغې سترګې مه پټوه. په دغې سترګې مه پټوه. Or don't ignore that. په دغې ځان مه غلی کوه. په دغې ځان مه غلی کوه. Don't be lazy. ناراست مه جوړېږه. ناراست مه جوړېږه. I have a car. ما سره یو موټر دی. ما سره یو موټر دی. Golden chance. زرینه موقع. زرینه موقع. Call him. هغه راوغواړه. هغه راوغواړه.
take anyone یو هم ترینا واخلا یو هم ترینا واخلا This is mine دا زما دی دا زما دی read aloud لوړ یې وایا لوړ یې وایا do it right سم یې وکړه سم یې وکړه I found it ما دا موندو ما دا موندو become په آرام شه په آرام شه where is he هغه چرته دی هغه چرته دی let me sing پرېږده چې سندره ووایم پرېږده چې سندره ووایم I am tired زه ستړی یم زه ستړی یم not again بیا نه بیا نه shut the door دروازه بند کړه دروازه بند کړه bend your knees خپل زنګونان رامات کړه خپل زنګونان رامات کړه jump ټوپ کړه ټوپ کړه open your mouth خوله دې کولاو کړه خوله دې کولاو کړه chew well ښه یې وجویا ښه یې وجویا give it back دا واپس کړه دا واپس کړه don't cry again بیا جړه مه کوه بیا جړه مه کوه study here دلته مطالعه وکړه دلته مطالعه وکړه eat slowly په قلاره خوراک کوه په قلاره خوراک کوه have drink اوبه وسکه اوبه وسکه where to go چرته تلل دی چرته تلل دی stay a while لږ ساعت ودرېږه لږ ساعت ودرېږه stand in line په قطار کې ودرېږه په قطار کې ودرېږه hold my hand زما لاس ونیسه زما لاس ونیسه Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.